करता हूँ په فوټوشاپ کې چې کلم ته یو کار کې هغه ته هر څه کار کوي نو کوشش پتا کې چې ته به هغه لپاره یو بیل لیر راغلی لکه دې کې ورته تصویر ولګو دې کې به هر یو کار لپاره دې کې چې کوم یو بیل لیر جوړیږي لکه دې مثال ګوره جنرال درزه کوم فار ایگزامپل دا سره چې کوم دي درې رنگونه دي یو سور دی یو شین دی یو زیړ دی اوس کتا سره سور کلر په یو ځای کې وي شین په بل ځای کې وي او چې کوم دي هغه زیړ کلر لا تور په بل ځای کې وي نو هغه چې کوم دی ور بیل په بیل طریقه باندې لګولې شي لکه یو ځای چې کوم سور ور کول غواړي سور ور کولې شي شین ور کول غواړي شین ور کولې شي خړ ور کول غواړي خړ ور کولې شي اوس تاسو سره سور شین او خړ درې وانه په یو ډول چکی وي نو دا چې کوم دی کې چینجز نشي کولای نو دا څنګه سره دې کې لیرم نه فار ایگزامپل دا بیک گراوند دی ګورم سره نارمل بیک گراوند وي چې موږ چې کوم دی په فوټوشاپ کې په بیک گراوند باندې کار نه کوي ته به د لیر ډوپلیکیټ کاپی اخلي پاغه باندې به کار کوي پرون مې ته کوئی کړم وې لکه څنګه چې ګورم نه یو پکچر خراب شو نن په کې مانه پدې کې دوه تصویرونه خراب شوی ډیلیټ کړی وې ټیک شو نو په دې طریقه چې لیر باندې په تو چرېم کار نه کوي لیر نه به ډوپلیکیټ اخلي ټیک دا د ډوپلیکیټ اغشتو درې طریقې دي بلکې څلور پنځه دي یو طریقه دا د ګوره چې دا به سره واخلې رو باندې سي دې کې ګوره خدای دا نیو فایل دی وردا دې کې به ورواچي نوې فایل به واغشتي شي دا به دې نه ګوره هایټ کې دا به کوم دې لر کې تبه کار کې تبه په دې ډوپلیکیټ لیر باندې کار کې نو ګره دا خراب هم شو تا په کې سکار وکړو او ته ګوره کنټرول اس بٹن پریس کړئ نو دې پتا نه چې کوم دې کنټرول اس سره بیا نه وینم واړی وګورئ په نارمل چې دا سره لیر سنگل وی لکه څنګه چې ورم سره پرون سنگل او یو تصویر به خراب کوم نو چې دا سنگل وی او ته په کې کنټرول اس بٹن پریس کړئ نو دا پتا نه خرابېږي او چې دا سره ډوپلیکیټ وی بل لیر دی غشتي وی نو کته بیا فایل تراشي او په فایل کې ته بیا په سیو باندې کلیک وکړئ دې پتا نه چې کوم دی دوباره نوم واړی نوم به بدل ورکړي سیو به کې ځان سره دا ډوپلیکیټ اغشتو طریقه وا اوس دا لیر چې کوم دا واپس ډیلیټ کړه دا به سره واخلې دغه کې ور ډسبین پروت دی نه به ډسبین ته ولا سره راځي بس به ډیلیټ شي تاسو سره د لیر بل طریقه دا چې خبر راشي لیر ته دلته به ور کلیک کې په ډوپلیکیټ لیر باندې او دا نه پس په اوکے کې بیا لیر واغشتې شو زرا اعظم واپس ډیلیټ کوم د ډسبین ته راواچې بل طریقه چې کنټرول جے بٹن به پریس کې او ممتاز سره لیر واغشتې شو یو د دې په ذریعہ باندې یو چې کوم د لیر په ذریعہ باندې یو د شارټ کټ په ذریعہ باندې درې لارې دا سره د لیر اغشتو د بار زرا اعظم دا واپس یې نه ډیلیټ کوم څنګه دا ګوره کله چې دې کې یو فایل راوځي کنه بعد هغه اتوماتیک یو خپل لیر جوړیږي ټیک څنګه دې کې ورته تصویر راوځي دې ورته هر یو تصویر خپل یو لیر ورته لیر نه بغیر چې کوم دې ورته نه کې خامخا به دا یو نه لیر وي دا اوس فار ایگزامپل ته ناشته په کورسې باندې چې کورسې نه ته په کورسېږي نو ته چې کینی خامخا باندې کورسېږي نو چې کوم دې ورته سم سره لیر دی چې یو فایل دې کې لګید هغه به خامخا لیر اخلي هغه به خامخا یو لیر ځان ته جوړي نو په دې لیر باندې ګوره موږ سره پروت دی بیک گراوند دا پکچر په دې باندې پروت دی اوس چې کوم دې ګوره زرا زما دې کې څه کار کوم ټیک شو فار ایگزامپل دې خبر رااله ما دا شیپ می چې کوم دې ګوره دې کې کریټ کوم دې نه کسٹم شیپ ګوره راخلم په کسٹم شیپ کې ګوره ما دا دل ولګو نو ګوره دې دل چې کوم دې موږ سره ګوره سوشل نه ویلې واغشتې شو ټیک شو دا اغینه علاوه دې فعاله ما په دې ټیکس می کلیک وکړې کې چې کوم دې ګوره لیګل وکړل ما په کې لیګل وکړل چې فی کے آی اس ګوره پاکستان ټک می په کې ولي کو دې ځنه می ګوره سایز کې چې کوم دې سیوا کو ټیک شو ګوره په دې کې وکړې نه چې کوم ځان سره سیوا کدا سي ها بالکل چینج کولی شي دی غوړه شپل پکې ولېږه چې احمد شما سره ټیک شو د هغې نه علاوه چې کوم دی خبره سره علم فار ایگزامپل یو نوی بل شیپ مې ولګوم صرف په لیر هم پویم ګورې ورته اوس دې کې وګورئ ما سره چې کوم دی ګوره د بیک ګراوند خپل لیر دی د دې یو شیپ ګوره خپل لیر دی د ټیکس خپل لیر پاکستان په خپل لیر پروت دی احمد په خپل لیر دی شیف ټو په خپل لیر دی نو چې دا سره کوي چې لیرونه جدا وي سفریټ وي بیل وي نو ته په هغه کې د خپل مرزه مطابق چینجز کولی شي لکه اوس فار ایگزامپل دا دل ما چې کوم دی ګوره پنی وی لیر لګولې دا دی ګوره نو زه اوس کوم چې دا دل ما دې نه جدا کړي سر ته راوړل ته بوتلې شي کوم چې لیر دې نه راوړل بیان دې ته راوړل ته بوتلې شي کوم چې لیر دې کې لګولې شي کوم چې دا پاکستان ما سره دې نه ګوره بوزه دې نه دې ته راوړل ته بوتلې شي خو په هغه څو کې چې په کوم څه سره لیر سلیکټ شي چې په کوم لیر باندې ته کار کول
کول غواړي هغه لیر باندې څه دې کې کوم سلیکټ کړئ ټیک شو لکه دا څنګه چې ګوره کار په پاکستان باندې کې سلیکټ کړئ چې کوم شیفټ دی نو تاسو بیا کار نه کیږي ځکه چې تاسو سلیکشن نه دی اغشتین نو ته په لومبي د لیر سلیکشن اخلي که په پاکستان باندې کار کوم په پاکستان باندې کوم یو خبره شو بیا په پاکستان سلیکشن داسي واخلي نارمل چې په فوټوشاپ کې مووینګ کې دا پر یو ټول یوز کی ګوره موو ټول ورته ویل کیږي یعنی ته چې کوم دی ګوره فلپ ټول ویل شي شارټکټ ټي وی چې ته شوی بٹن پرس کې دا سره ګوره موو ټول راشي د دې په ځای باندې چې کوم دی آبجیکټ موو کې سکیل کې او فریډمز هم کې دې کې چې کله ګوره په دې کې دا سره دې کې دا دوه خانې راشي ګوره یو دا دا به ان شاء الله به سره وي کو نارمل ګوره په دې کې وکړي کو کې کلیک نه وي دا کلیک پکې نه وي ګوره دې کې چې کوم دې ګر څه پر خانه نشو کېږي لکه دا پر بل کې ګوره مثلا لیر کې چې کوم دې نوم ته پته لګي چې را دا دې ګوره احمد دې دا دې سره دل والے دې کدا سره په لیر باندې څه کار کوي چې پته نه لګي نو بیا به دا ګوره کته اړیو سره ګوره دې کې پته نه کې چې کوم سره شو ګوره خاص هغه پین راځي دا لپاره بدل دا شو ټرانسفارم کنټرول کې بدلې کوي نو چې کوم څه سلیکټ کې هغه نه وګوره ګر څه چې کوم دی دا لاین راځي دا په پته لګي چې را دا لیر مسره سلیکټ شو ټیک ده و دې وګوره راشه دا احمد سلیکټ احمد چې کله سلیکټ کې دی نه وګوره ته ځان سره سپاره کولې شي دا وګوره ځان سره دفاع کولې شي دا وګوره ځان سره دفاع کولې شي ټیک شو نو مقصد مې دا دی چې کله دې کې پلیر باندې ته په بیل لیر ځان ته سکارو کې هغه بیا بعد کې موف کولې شي اوس که چېرې وګوره دا احمد او دا پاکستان ول لیر ما یو کړ کنټرول ای په ځای باندې مرج مې کوم ټیک شو زرا دا ګوران سره مرج کوم لا ګور دا شیپ چې کوم دی بیک ګراوند سره مرج کوم ګور دا یو شیپ دی بیک ګراوند سره مرج شو نو اوس دا شیپ ته نشي موف کولی ګور کته په 1000 بار کلیک کوي دا سره موف کیږي نه ځکه چې دا سره چې کوم دی ریپلیس شو موجوده ته نشي موف کولی دا پته ځای باندې ولګي بس فکس شو دا چې زرا زم ګور دا بل شیپ چې کوم نه دا زو ریپلیس کوم دی نوم سره فار ایگزامپل ګور دا سین دا د خو راځم د اصل کې لینک ودا چې کوم دی بیان نه بدل کیږي کنټرول ای دا به ان شاء الله بیا په یوزل باندې وي خو دې ځکه چې کوم د لینک ودا نه کیږي لیکل خاص کر اکثر د پرنه کوي کار ها ګوره ورته دی خو سترایز اوس ګوره ما سره دا احمد جدا دی ورته داسې او دا پاکستان چې کوم دی ورته جدا دی اوس چې کوم دی ورته زه دا پاکستان او د احمد دونه یو لیر کوم کنټرول ای سره مې ورته مرج کړه داسې نو اوس دا سره دا احمد لیر او دا پاکستان لیر یو شو اوس دا پاکستان مفکی هم دا سره احمد مفکیږي کدا احمد مفکی او بدا سره پاکستان مفکیږي ځکه چې دا دونه سره په یو لیر باندې دي نو چې په کوم لیر باندې څنګه کار هم شي وي ته هغه لیر کې سکار کې نو بس په ټول لیر باندې کېږي چې په کوم لیر کې تاسو واقع وي سو آبجیکټ په اپلای کړی وي کله نه ورته احمد راکوټه کې بمدار کوټه کې کدا راکوټه کې بمدار کوټه کې کله نه ورته سلیکشن واخله راکوټه کې دوه راکوټه کې کغاټه دوه غټيږي کله کې اپلای کې بم په دوه باندې اپلای کېږي په یو باندې ته په یو ټیم کې کار نشي کولای ځکه چې دا سره لیر یو شان دي شول وایي نو چې دا کوم سیستم سکار کې دا هغه په لیر جدا اخلي بیل لیر به اخلي متاسو به کوم کار کیږي په جدا لیر کې نو که بعد هغه کې چینج سکول غواړي لکه دا دل ګره ما جوړ کو دا ما دې بیرون سره مرج کړ نو زه دا دل دې نه نشم پزول ځکه چې دا سره په یو لیر باندې دي نو دا به په بیل لیر نو بعد کې ضرورت راغلی ورته د فاکولې شي دې نه د فاکولې شي دې نه ورته د فاکولې شي لکه فار ایگزامپل دا ورته دې کې یو فلیکس اوپن کوم هغه کې ما چې کوم دې جدا جدا لیر شي دا هر یو چیز ما سره جدا جدا لیر دي نه نه دا نه مرچ کی نه زه دې فور رااله ما کمپلیټ می واغشتو دا نه دی کمپلیټ 2018 دا ورا دې کی تاسو ورا خیالو کې دا هر یو ورډ چې کوم دی دا هر یو ټکی په بیل لیر دی دې کې ورنه لیر ما څور په حال لیر دی خیال نه اوس ګوره که زه غواړم چې دا طالب علم دې نه لکه دا دلر کولې شي که زه غواړم چې دا نه لکه دلر کولې شي دا ګیټی در کلر کولې شي کې هر یو کار ته کولې شي نارمل چې دې کې دا ګوره لیر نه وي نو څه ته پدې چې دې کم یو لیر دې دې څه لکه پتا نه لګي دا اگر برابر په کنټرول بٹن کو تکیری او دا غړي ګورو د پاسه ورا چې کلیک وکړي دا لیر د پاسه ورا مسله لیر سلیکټ شنو ورا ته جدا کو دې نه ورو دې نمبر زته لګي شي او دا شیپ دا ما سره بیل لیر دې بده کلیک وکړه دې نه ورا په کولې شي دې کې چې حقیقت کم کلر دې ورا دې نه په کولې شي ورا بیل لیر دې دې کې چې دا کم کلر دې ورا دې نه په کولې شي ورا بیل لیر دې دا لاندې کوم لو ورته تاسو سره بیل لیر دي کوی په دا ورته سره چې کوم دی ور بیل لیر دي دا تاسو ور بیل لیر دي ټیک شو ګور کویک بوک بیل لیر دي دا پیچلی بیل لیر دي ټیک شو دا چې ور اټی بیل لیر دي دا ټول تاسو سره چې کوم دی په بیل لیر باندې پراته دي نو اوس ته به کې چینجز کولې ځکه چې دې سره لیر جدا دي کدا سره لیر یو وی به ته چینجز نشي کولې پدې کې شارټکټ په کنټرول بٹن په کوته کېږي او دا غلیر د پاسه بکلیو کې اوس په ایگزامپل سره آی سی سلیکټ کوم په کنټرول بٹن په کوته کېږي په دې آی سی بکلیو کې دا سره ور آی سی ته سلیکټ شي وایي په فار ایگزامپل ګور زدا کټ کوم دې زنه دې کې زه یو بل تصویر اوپن کوم غوړې ورته
اوس ګوره دا تصویر دی کې ما راواز شو ټیک شو. اوس دې لکه چې کوم دی ګوره فار ایگزامپل دې جینې لګوره زه په دې کې خال لګوم لا په دې کې خال لګوم خو زه لیر نه اخلم زه په یو لیر لګوم لیر مې ګوره یو واغشتو په دې چې کوم دی ګوره ما خال ولګوم. اوس هغه و چې دا خال خو ډېر غټ ولګوم یا دا خال چې کوم دی په دې څنګه په دې ځای پکاره نه بدا ولګیږم دا بیا نه دې خواږیږي نه چې کوم دی خواږیږي نه چې کوم دی تندې تر رسینه راپورټیږي نه غټیږي بدا فکس شو دی کې ته اوس هیڅ قسم کار نشو کولی ځکه چې دا موږ په بیک ګراوند باندې لګیدو په لیر باندې په یو لیر باندې لګیدو چې کله ته وایې چې زه خال ولګوم یا سکار وکم نو چې هغه زه بیا بعد کې چې کوم دي چینج کولې شم لکه دې څنګه چې کوم دي زه جدا کوم یا دې څنګه دا خال چې کوم دي ور دې ته راولم مالې دې ته راولم دې ور دې ته راولم دې ته راولم دا لپاره په دې لپاره ته بیل لیر اخلم نو دا بیل لیر غشتو د پر د طریقه کنټرول سیټ بٹن ما پریس کړل دې خو به ور راشي په دې به ور پیوګین دا دي نیو لیر په دې به ور خپل وکړي نو نیو لیر ته دې نه مغشتې شي ته نارمل چې کوم دي ور لیر دراشي د نیو لیر دې نه مغشتې شي زرا اعظم ور دې اوم دې نه اخلم کلیک پیو کا اوس سره ور یو امټي لیر راغی اوس راځم ګوره په دې باندې کلیک کوم خو ما ګوره لیر سلیکټ کړی ون لیر ون سلیکټ کړی خاص چې تا ګوره سلیکشن په دې کړی نو بیا سلیکشن دا سره په دې کېږي کار په دې کېږي چې په کوم لیر کې کار کې اډوانس سره سلیکټ کړم ها لیر ون مې ګوره سلیکټ کوی خلک ګوره په دې مې خالف لای کوم نو اوس که چې ساده خال نو وخت دا چینج کولی چې خبر راشه چې کله تاسو سره اوبجیکټ رپورټ نو ګوره په دې نشان ته وځي نشان دا سره نشو کېږي ګوره داسې نو دې دا ورته مفکوري چې دا کله ګوره بوتلې شي دې خیر راوستې شي دې ګوره دې زنه لیر راوستې شي دې تندې ته ولا ګوره راځي کې لګول شي ټیک شو دې ځای کې ولا لګول شي چې کوم دې ورته لګول غواړي کوم دې راته فکس کاری وسل د ګراشه ولګا داسې وایي په چې کله تاسو سره په جدا لیر باندې وین نو تاسو سره بیا داسې کوم دې مفکي یا د اغینه علاوه دې په ور رالین چې کوم دې دا برشته راوښتو په دې کې ګوره ز سکار کوم فار ایگزامپل ګوره ورته دا بیا مخکې وایي چې دا ما به کیسه چلو خو اوس ورته سره ګورئ فار ایگزامپل دې ګوره ما داسې دا کلر اپلای ګوره چې نه سترګې مې ګوره کلر ورکوم ټیک شو خو دا اوس چې کوم دې تاسو ګوره خیال وکړئ زه کلر ورکوم په بیک ګراوند باندې ګوره بازار چې کوم دې کې اپلای شو دا اوس نشي چینج کولای دا ولې دا په دې باندې ولګېدم دې کې تاسو کوم دې هیڅ قسم کار نشي کولای دا دا واپس ختم کېږي دغه لګي سره یو فنشته دی هیستوري ټول په ذریعہ باندې دا دې کې چې کوم دې دا ټول نه دا خدا چې کوم دې کې دا بیا نو څه کار کړم دا سره ختميږي نو په دې کې ته اوس هیڅ قسم کار نشي کولای دا ورته زیاتول نشي تری کمول نشي او کنار مل ګوره دا کار دا پنه ویلې وروکم دا راځم دا واپس ګوره ختموم کنټرول سیټ په ذریعہ رستور لاړم ور نه ویلیر مې واغشت دا لیر په ټول لیر باندې مې کلیک وکړ نو ګوره کلر اپلای کو دا چې ګوره لیک شوم وراسه لیر کلر مې واغشتو اوس کوم دې ځم چې دا کله غوړې راځي شو ما مې ست کام دا غیر لپاره دې خورا چې ګوره موږ ټول راواخله او دا اوفیسټی دا ګوره دا اوفیسټی دې نه ګوره کموا دا کار به ګوره کمېږي راشي نه کلم دې ګوره کم شو خو شه به راشي نو دا کوم اوبجیکټ لیر دې چې دا سره جدا وي هغه کې به چینجز کولای شي خو چې کوم دا په یو لیر ولګو هغه کې بیا چینجز نشي کولای نو هر یو کار ته کې دا هغه لپاره کوشش کوا چې نوې لیر اخلا نو چې نوې لیر اخلي نو تاسو به پیدا وي پکې فار ایگزامپل دا لیر باندې سکارو کو دې لور د سترګې نه ما کلر ورکړم او دا سترګې دا کلر زمانه دی خو نو بعد کې چینج کولای شي ټیک شو یا دې چې کوم دې شوندو دا کلر ورکړل یا دا سترګې چې لاري ولا په خالو له بل څه چلې پکې وکم او تا په نوې لیر وکم نو ته هغه بعد کې چینج کولای شي او کدا هغه په ځای باندې په دې بیک ګراوند کو نو هغه ته بیا بعد کې نشي چینج کولای که ستا خو له خو نه بس په دې باندې لګېدلې وي ټیک شو که به دا سره کې نو ټول څه ټیم مکمل دا سره کې تصویر بیا سره نه سیو کې اوس فار ایگزامپل دې کې سکارو کې ټول د تصویر باندې سیټینګ کې مخم ولا سور کې شونډې ولا سره کې سترګې مې کو دې کې کوم دې د لینزونو ولته په بیک ګراوند باندې ولګول لینزونه خراب شول نو چې لینزونه دې ختم شي نو تاسو بیا ټول کار واپس ختميږي او چې په جدا دې لینزونه سره چې کوم بیا یو کار سره ختميږي لکه دې چې مخ کلر دې لګا د سترګو کلر دې لګا شونډو کلر دې لګا بیا چې کوم دې بعد کلر کولی شي هغه صورت کې چې کوم صورت کې په بیل لیر باندې وي وشه به موږ صدا چې کوم دی ګوره لیر دی کې لکه معمولی ګرانم دی له خصیزم دی چې په دې تاسو څومره خو پوه شي هغه په تاسو کار خو کولی شي هم بیا ګورته چې کوم دی موږ سره د لیر موډ وي د هر یو لیر مختلف موډ وي موږ سره ګوره ودې څه خال ډیفینیشن نشته بس راځه چینج کولی نه ګوره زه موډ چینج کوم ګوره دې به کوم تاسو ګوره کلر چینج کیږي ټیک شو دا څه ګوره دې کې مختلف موډ دي موږ سره بدا پته چې کوم دی چې دا یو ځکه یو کلر ته په دې مخ باندې وردن نه کې نو هغه کې کوم دې موډ چینج کولی شي فار ایگزامپل ګوره زه راځم دې کې د پاکستان جنډه لګوم देखिए फोल्डर दे वाला यार हुआ था पाकिस्तानी बजट फॉर एग्जांपल दा झंडा दा हमारे देश ने पदे मखला गोला
د لیر د موډ استعمال درته څه خیم دې ځکه ګورو لګوا تر څو ور په دې موډ کلیک وکم او دې نه ورا چینج کوم ورته نه واپس ورا پر وخت راځم یعنی باندې ورا مختلف کارونه پکې کیږي وایي په موډ چې کوم دی ورا مسله لري لپاره استعمالي یو دې کې چې کوم دی ورا موډ چینج کې بس موډ چینج کوا دې نه په ورا فکس نه راځي کوم د سنا سره اپشن جوړیږي شو وګورنار په دې چې کوم دی ورا مدان استعمالي او بس ډیلیټ مې کلیر مې نه ختم کوم ټیک شو دی ورا په ډیلیټ کلیک کلیر ختم کړم سره ډیلیټ ها دوباره چې کوم دی ورا مسره دا بل اپشن چې کوم دی دا اوفیسټی مطلب دا هر یو فایل چې کوم دی مسره اوفیسټی او فلو وي اوفیسټی چې کوم دی هغه فایل لا هغه پکچر چې کوم تا اپلای کړی دی هغه لته چې کوم دی هغه پول رڼا ورکه کرنا په کمه یا اوبجیکټ کمه زیاته لکه ظالم ور د برش په ذریعہ باندې چې کوم دی چې ګور ما یو کلر ولګو د نیو لیر باندې یو کلر ولګو فار ایگزامپل ګور دا کړه اوس دې کې پر اوفیسټی موږ ما کړی دا کلر ورته چې تیز کا اوس دا کلر ورته کمه او ته زیاته نو ته اوفیسټی په ذریعہ ور زیاته ولې شي اوفیسټی چې ور کلیک کړئ ور دې نه ته کمه دا کلر ورته اثر کمی او چې اوفیسټی زیاته تاسو ور کلر زیاتېږي وایي په تاسو ګورئ د سی بیا تاسو چې کوم دی ګوره فلو دی فلو دې نه ورته زیاتې فلو پتا تاسو چې کوم دی ګوره پکچر باغ کلر به زیاتېږي چې پکچر ګوره کمې کلر کمې تاسو به چې کوم دی هغه پکچر اثر به تاسو را کمیږي را ډون کیږي واپس بیا دې وګوره خطر راځم سره یو ډومبه چې کوم دی دا ډیلیټ دی مطلب یو لیر ډیلیټ کین دې نه ورته سره لیر راوخلم او دې کې ګوره سره لړا ډبل چې کوم دی ګوره نیو لیر دی مطلب ته نه ویلیا اخلي ډبل فولډر دی لیر چې کوم دی ګوره فولډر کې ګر لکه څنګه چې نارمل موږ ګوره فار ایگزامپل دی کمپیوټر وی کنه مونږ د انډیا فلمونه یو ځای کې چولې وي د پښتون بل ځای کې چولې وي ډرامې بل ځای کې چولې وي دا څه ګوره موږ دام نه دي چې کې لیر جوړ کې تاسو یو فکچر دی هغه کې چې کوم ډیر زیات کار شوی دی نو په هغه کې لیر ډیر زیات د څنګه جوړ غنه مخکې ما پنه فلیکس اوپن کړ نو ځکه پنه فلیکس بار ایسا په یو فولډر کې کوم خدای ایسا په بل فولډر کې کوم هغه کوم چې کوم دی په فولډر کې ګورول شي نو په دې فولډر باندې وکړي اوس په دې باندې راځي چې کوم لیر په فولډر کې ګره په سبا راغلی په دې ګروپ کې به وراسي لړا کې دا شي نه مته سره چې کړه دا ګروپ ورته یو ګروپ شي په دې کې دنه بیا مختلف لیر وي نو چې دا ګروپ چې کوم ته موف کې دا سره ور ټول لیر موف کې ګور داسي او چې دا ګروپ کې چې کوم نه کولو کې دا ور دنه یو لیر موف کې نو ته یو هم دا سره بیا بات کولی شي دا لیر موف کې یا ځان سره ور دا لیر موف کې ته بیا بات کې چې کوم نه بیل بیلم کولی شو دا چې ته په فولډر کې هم شولې شي بیا ګورم سره بل چې کوم دی هغه دی سولید کلر دا ګریډینټ پیټرن دې ته ګوره ویل کېږي بلندینګ آپشن دا ان شاء الله رستو یا چې کله ګوره په دې دا باندې لیر باندې ډبل کلیک وکړئ تاسو ګوره راشي نه بلندینګ آپشن بیول اینڈ امبوس کاونټر ګوره ټیکسچر اور انر شیډو انر گلو سټین کلر اورلے ګوره ګریډینټ اورلے پیټرن دا دلته کې مشته دا ګوره په دې ځکه هم شته دا ان شاء الله بیا رستو وایو ها پرې تاسو نه پوهیږئ دا بل چې کوم دی ګوره ماسک دا به هم ان شاء الله مخکې ته ماسک لګي ته په دې باندې ګوره لیر ماسک لګي تاسو په دې باندې سکار ته ګوره نارمل ګوره په کار پدې نه کړو ګوره برش بلای کړی د کار په کوم خوخاري نه دا مارکس دا ان شاء الله رستو وایو لکه دا بل چې کوم د افیکټس په دې کې تاسو ورته دي چې اپلوډ د تمام ویډیو چې په دې ایمیج کې ور ایڈجسټمنټ کې کوم آپشن لکه برایټنس کنټراسټ لیول دا دلته کې مشته دي دا تاسو ورته په ایڈجسټمنټ کې په دې کې مشته دي او تاسو چې کوم دې په دې کې په لیر کې په دې افیکټس کې ور پراته دي نو ورینه بلندینګ آپشن بیویل امبوس سټروک ورته کې مشته تاسو چې کوم دې دا هغه بلندینګ آپشن هغه بل سوري ورته دي بلندینګ آپشن ور دي چې بلندینګ چې کوم آپشن بلندینګ آپشن ورینه بیویل امبوس سټروک انر شیډو اوډر گلو سټین کلر اورلے او دا کوم ایڈجسټمنټ کې چې کوم آپشن دا ګوره په دې کې پراځي دا ورینه کلر سولید کلر ګریډینټ پیټرن لیول کرف ایکسپوجر هیو سچوریشن کلر بیلنس وغیرہ وغیرہ دا دلته کې مشته دي دا تاسو دې کې مشته دي او دا تاسو چې کوم دي په ایمیج کې په موډ کې چې کوم ایڈجسټمنټ کې دې کې مشته دي او دا تاسو چې کوم دي ګوره افیکټس چې کوم دي دا دلته کې مشته دي دا چې ته په دې لیر باندې ډبل کلیک وکړئ دا تاسو ګوره په دې کې مرادي نه ان شاء الله بیا وستو وایو مخکې زم کو بسته